السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مونگ پر لسٹنگ باندې ویڈیو سٹارٹ کلیو نو پاک کے مونگ مختلف چکم کنسپٹ وغیرہ ایکسپلین کلیو پاک کے میٹر لسٹنگ او نیو لسٹنگ دا مونگ ایکسپلین کلیو خود د دې لپاره مونگ یو سیریز سٹارٹ کلیو هغه د لسٹنگ او شپمنٹ پلان سیریز بیا د استاد سنا سما د میٹر لسٹنگ خبره کلیو پاک کے د لسٹنگ دو قسمونو یو میٹر لسٹنگ او یو نیو لسٹنگ بیا د استاد سنا سب پاک کے خبرو کلیو مونگ هغه کیسنګ بی ام د لپاره جوړول شو ول سیل لپاره یا ڈراپ شپنگ د لپاره څنګه جوړول شو او دا شان چې مونگ یو نوو پروډکټ جو سٹارٹ کوو یو نوی پروڈکٹ پہ امیزون کے لسٹ کو نو نیو لسٹ موږ څنګه جوړو چې موږ کله د پرایویټ لیبل د پاره کو نن موږ په یو بل طریقه باندې یو بل لسٹ جوړیږي په امیزون کې هغه جوړو خو اول دغه په مطلب باندې موږ ځان پوه کو چې کله موږ په امیزون کې یو داسې لسٹ جوړول غواړو ټینګو نو بلک لسٹنګ چې موږ کو هغه به موږ څنګه جوړو چې کله پروډکټ دا زموږ سره وایي دغه د پاره موږ بلک لسٹنګ کو نو اوس باندې موږ په دې ویډیو کې ځان په دې ځان پوه کو چې بلک لسٹ څنګه کریټ کیږي بلک لسٹ مطلب دا شو چې کله زموږ سره سیوا پروډکټ او هغه موږ څنګه په یو ځل باندې لسٹ کو نو موږ به په سیل سنټرل کې راشو کیټالاګ ته موږ په دې اېډ پروډکټ باندې کلیک وکړو چې په اېډ پروډکټ موږ کلیک وکړو نو موږ سره به دلته مختلف آپشنز راشي اوس دلته که تاسو وګورئ دلته دا چې کومو که زما سره چېرته یو پروډکټ لسټ کوم زه او د هغې ایس این نمبر ما سره زه به دلته پیسټ کوم نو هغه به زما سره راشي نو هغې سره به زه میټ وکړم د ډراپ شپنګ دپاره یا د آربیټراج دپاره یا د هولسیل ای بی اے دپاره بیا په هغه کې زه ای بی اے ورکوم یا ای بی ایم ورکوم نو هغه زه ورکولی شم بیا دغه شان که زه چېرته لسټ کریټ کوم د څه دپاره د پرایویټ لیبل دپاره نو ما ته دلته کلیک کول پکار دي چې زه یو داسې پروډکټ ایډ کوم چې هغه په امیزون کې چا نه دی لسټ کړی نو امیزون به هغه خپل ایس این نمبر ورکی خو هغې دپاره به موږ کنټینټ جوړو کنٹینٹ بھی لکھو داغی پارا بہ ٹائٹل لکھو ڈسکرپشن بہ لکھو بلٹ پوائنٹس بھی لکھو زمنگ برانڈ چت رجسٹری ناگی لب امنگ اے پلس کنٹینٹ لکھو خو نن چې کوم دی مونږ یو داسې لسټنګ وایو چې کله زموږ سره سیوا پروډکټ کی نو هغه به موږ څنګه لسټ کوو نو هغې دپاره دلته دا آپشن دی اوس د دې دپاره چې کله موږ دا اوپن کړو نو زموږ لا امیزون یو ټمپلیټ د هغې دپاره راکوي په هغه ټمپلیټ کې به موږ دا خپل ټول پروډکټ سیټنګ کوو چې کله پاک موږ ټول سیټنګ وکړو نو هغه به زموږ بیا واپس امیزون ته اپلوډ کوو نو زه دا ستخیم چې دا واپس موږ څنګه اپلوډ کوو تاسو دې ته ګورئ چې زه کله دلته کلیک وکړم نو دا به ماته ووایي چې ته ټمپلیټ به خو ټمپلیټ چې کله زه جوړوم د دې لپاره نو امیزون به زمانه تپوس کوي چې ستا کومه کیټیګری ده هر څه دي هغه به زمانه تپوس وکړي نو زه به خپل کیټیګری هر څه په دې کې ورکم او چې دا آپشن ما سره راشي نو زه به کلیک وکړم زه به پروډکټ چې کوم دی د هغې ټمپلیټ اصلي ځان دپاره اصل کوم دی نه به ډاونلوډ کوم نو ټمپلیټ چې کله ما نه ټاکئ نو امیزون زمانه د مارکیټ پلیس تپوس هم کولی شي په دې کې او بل زمانه امیزون به دا تپوس کوي چې ته کومه په کیټیګری کې پروډکټ لسټ کې کوم پروډکټ لسټ کې نو د هغې مطابق به مال امیزون یو فایل راکړي ایکسل فایل به هغې ته ټمپلیټ وایي په هغه کې به موږ خپل سیټنګ کوو نو تاسو دې ته ګورئ چې زه دلته کلیک وکړم نو ماته وایي چې کوم مارکیټ دپاره زه وله امیزون ڈاٹ کام ورکم یو ایس اے مارکیټ دپاره دا ماته وایي چې تا سره د کومې کیټیګری پروډکټ دی نو فار ایگزامپل زه هوم اینڈ کچن ورکم نو دا به مانه مخکې تپوس وکړي چې هوم اینڈ کچن کې څه څه پروډکټ دی یو آپشن سلیکټ کوم د دې لپاره نو هوم اینڈ کچن چې سلیکټ کوم نو زما سره بدلته نیکسٹ آپشنز راشي نو دا چې زه سلیکټ کوم دا به مانه واپس تپوس وکړي ځکه چې دا به ماته یو فائنل رزلټ راکوي فار ایگزامپل ما دلته دا سلیکټ کوم نو د هغې مطابق به دا مالا یو دغه راکړي یو زه اوس فار ایگزامپل دلته ما دا سلیکټ کوم نو ما سره به یو ټمپلیټ راشي چې دا ټمپلیټ به زه ډاونلوډ کوم اوس دا ما سره دا زه واپس چینج کولی شم دلته ما سره دا ټول کیټیګریز رال دا ما دا آپشن یې راکړې ما دا ټول ورکړل په هوم اینڈ کچن کې دا آپشنز ما ورکړل اوس ما سره دلته دا ټمپلیټ دی زه به په دې باندې کلیک وکړم نو دا به ما سره ډاونلوډ شي خو تاسو به دا یاد ساتئ چې کوم پروډکټ تاسو نو په امیزون کیټیګری غواړي بیا سب کیټیګری فائنل پروډکټ ته به تاسو رسئ چې دا هغه فائنل پروډکټ کوم خصوصیات دي هغه مطابق به تاسو شیټ جوړیږي او په هغه کې به دا هغه پروډکټ ټول خصوصیات لیکل شوي او تاسو سره خپل ډیټا اچوي نو تاسو به دا آپشن راشي تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ دا ټمپلیټ چې کوم دی دا به تاسو سره جنریټ شي او ډاونلوډ به شي سره نو دا به ایکسل فایل تاسو به دا اوپن کړو په دې کې به خپل سیټنګ وکړئ په دې کې چې کوم ضروري سیټنګ دی کوم ضروري معلومات دی هغه به تاسو په دې کې واچوي او هغې نه پس به دا واپس اپلوډ کړئ نو دا واپس څنګه اپلوډ کړئ در ته زه کوم خو په دې کې به هغه معلومات دي صرف د هغه پروډکټ باره کې چې کوم تاسو د هغې لپاره ټیمپلیټ جوړ کړی کومه کیټیګری مو ورکړلی اوس دلته ګورئ دا فایل زه ډاونلوډ کوم دا فایل ما سره رالو دا اوس ډاونلوډ شي دا کمپلیټ شو دا به زه اوپن کړم اوس دا فایل دی دا ما اوپن کوم دا ایکسل فایل دی په دې کې مختلف ډیټا ده اوس په دې کې تاسو ته ټول انسٹرکشن هم درکړي که تاسو چیرته په دې نه پوهیږئ نو دا تاسو ته ټول معلومات د دې باره کې درکړي چې دا تاسو څنګه جوړولی شئ څنګه هر څه په دې کې کم کم آپشنز دي کم زمونږ د پاره ضروري دي موږ به هغه آپشن په دې کې ورکو هغه ډیټا په دې کې ورکو او دا به واپس بیرته موږ اپلوډ کوو اوس تاسو دې ته ګورئ دا ټول هغه معلومات دي چې کوم تاسو دا ریډ کولی شئ په دې باندې ځان پوه کولی شئ خو زمونږ د دې سره کار نه وي موږ به په دې کې مختلف آپشنز دي دلته تاسو ګورئ دلته به زه راشم ټمپلیټ ته په ټمپلیټ کې دا ما سره رالو دا پروډکټ ټایپ دا پروډکټ ټایپ دی نو تاسو چې دلته وګورئ
دا اوس ګوره موږ سره د پروډکټ هغه ډیټیل رالو چې کوم لپاره موږ ټمپلیټ جوړ کړو. دا به صرف زموږ نه هغه څه غواړي چې کوم موږ ورکو. اوس ما سره چې کوم ټمپلیټ رالی دا به د هغې هغه پروډکټ مطابق د هغه کیټګری مطابق راځي. که تاسو وګورئ دلته ما ته وایي پروډکټ ټایپ، نو که دلته تاسو دلته کلیک وکړئ دا د پروډکټ ټایپ تاسو سره اټومیټک راځي. بیا تاسو ته دا وایي چې تاسو ایس کیو ورکوي، نو تاسو به هغه ایس کیو موږ ویلی ایس کیو تاسو سټاک کیپنګ یونټ ته وایي، نو دا به موږ ورکوو چې موږ ته بیا پته چې موږ کوم پروډکټ ته کمه ایس کیو ورکړی. دغه شان هغه کې د برینډ نیم دی چې تاسو کوم برینډ نیم یې هغه ورکولی شئ. صحیح ده، برینډ چې هر څه ستاسو خپل څه نوم برینډ لی خوستی هغه به ورکوئ. بیا دغه شان ته پروډکټ نیم دی دا تاسو ته آسان دي، دا یو چیز ورکولی شئ. پروډکټ نیم به تاسو ورکوئ، بیا به مرې پکچر ورکوئ، بیا چې کومه پروډکټ آی ډی ده ما تاسو ته د پروډکټ آی ډی مختلف آی ڈی شیئر کړی وي. د په دې لیکچرو کې موږ شیئر کړی د پروډکټ آی ڈی مختلف آی ڈیز یو پروډکټ د پاره زموږ سره. اوس د پروډکټ آی ڈی به تاسو ورکوئ که چېرته تاسو رہی، که چېرته تاسو جی ٹی آئی این ایگزامشن راغستئ هغه څنګه راغستل شي هغه څه ته وایي، نو په دې به زه ویډیو ریکارډ کړم ستاسو په دې لسټ کې. دا ضروري ده خو دا پروډکټ آی ڈی چې کوم ده دا به تاسو په هغه کیس کې ورکوئ چې کله تاسو رہی. که تاسو چېرته جی ٹی آئی این ایگزامشن راغستئ نو دا به بیا خالی پرېږدئ، دا ځای به خالی پرېږدئ. دغه شان ته پروډکټ آی ڈی ټایپ دی، صحیح ده، چې کوم ټایپ آی ڈی تاسو ورکوئ او دغه شان ته کیول ټایپ دی. بیا په دې کې تاسو ټول وګورئ، دلته ډېر زیات معلومات دي، په دې کې دلته ګورئ په دې کې ستاسو نه هر څه غواړي چې څومره معلومات دي دغه کوم پروډکټ دپاره، نو تاسو به دا ټول دغه دپاره پیل کوي. دا ډیټا به تاسو د ټولو دپاره پیل کوي. اوس فار ایگزامپل دا ما سره څومره پروډکټ دي، نو هغې دپاره به دا زه اوس دلته ایس کیو یو ایس کیو واچوم هر څه واچوم. یا فار ایگزامپل ما دلته یو برینډ نوم واچو چې اے بی سی یو برینډ دی، نو برینډ نیم کوئی سیم تاسو به دا دسې راولئ لاندې دا اے بی سی برینډ. دغه شان ته به تاسو دا ټوله ډیټا یو ون بای ون په دې یو هر څه کې اچوئ چې تاسو ته دغه شان د پروډکټ نیم چې کوم وي، نو چې څومره بے ایمیج یو آر ایل دا بس چیزونه چې کوم دي دا به ووایو دا به ایکسپلین کړو. خو په دې کې څومره ډیټا دا به تاسو بیا به تاسو دا فایل چې کوم دی دا به سیو کوي د ځان سره واپس چې کوم په کې تاسو ضروري چې کومه ډیټا ده هغه په دې کې واچوئ دا به سیو کوي. نو واپس دا بیا موږ امازون ته واپس اپلوډ کوو، نو زه تاسو ته خیم چې دا به موږ واپس څنګه اپلوډ کوو. نو دا بلک لسټنګ زموږ په دې طریقې کېږي چې موږ به د دې لپاره یو شیټ ډاؤنلوډ کوو. په شیټ کې چې کوم زموږ ضروري ډیټا ده موږ به په هغه کې دغه ډیټا واچو او د هغې نه پس به بیا موږ دا شیټ چې کله تیار کړو دا به واپس موږ اپلوډ کوو. نو دلته به تاسو دا سیو کوي واپس به دا موږ په اکاؤنٹ کې به کمزې کې اپلوډ کوو. تاسو دې ته ګورئ تاسو چې واپس راشئ اکاؤنٹ ته نو تاسو بدلته راشئ. دلته تاسو ته وایي چې تاسو کوم فایل جوړ کړی ایکسل والا فایل هغه دلته اپلوډ کوي. تاسو چې دلته کلک وکړئ په دې بروز فایل باندې کلک وکړئ نو تاسو به هغه فایل وي. اوس فار ایگزامپل دا فایل دی دا به زه دلته کلک کړم نو دا به اپلوډ شي. چې څومره فایل دی فایل به ټول اپلوډ شي. نو ستاسو چې څومره پروډکټ وي په هغه شیټ کې او تاسو د کوم پروډکټ ډیټا ورکلی او تاسو په صحیح طریقې سره شیټ ډیټا اچلی او په شیټ کې سم پرابلم نه وي نو ستاسو پروډکټ چې کوم دی هغه به ایکټیو شي. که چېرته په دې کې څه ایرر وي تاسو او کم ضروري معلومات تاسو مسکلی په دې کې نو هغه پروډکټ به ستاسو نه لسټ کیږي. نو دا شان تاسو دا ریپلیس کولی شئ، ریسیټ کولی هم شئ، صحیح ده. او تاسو خپل ایمیل هم ورکولی شئ چې باغ باندې تاسو ته چې کوم نوټیفیکیشن یې هغه راځي. نو دلته تاسو وګورئ موږ دا فایل او دا ما ډاؤنلوډ کوو. تاسو به دا ویډیو واپس وګورئ چې دا فایل څنګه ډاؤنلوډ کیږي. چې کله موږ سیوا پروډکټ لسټ کوو بیا موږ دې کې څنګه واپس چې کوم فایل دی هغه به سیو کوو او هغه واپس په امازون سیل سنټرل کې واپس څنګه اپلوډ کیږي. نو دا دې ځای پورې خبره شوه. نو موږ چې کوم لسټنګ او شپمنټ پلان سیریز سٹارټ کړو تاسو په دې باندې پوهیږئ. تاسو چې کوم کنټینټ ګورئ په دې پلے لسٹ نے میں گورے پدے کی دا زمنگا یو سیریز سٹارٹ کرے پروڈکٹ لسٹنگ اور شپمنٹ پلان. نو پدے کی مختلف چکم لسٹنگ ہو میٹو لسٹنگ ہو نیو لسٹنگ ہو دا شانتا بلک لسٹنگ چکم ہو دا وسط تو ماں بلک لسٹنگ خبر اوکلا چکل زمنگ سر سیوا پروڈکٹ کی او اگر منگ پیو زلوانی امازون سے سینٹرل تا اپلوڈ کو نو اگے پارا منگ امازون نے یو شیٹ ڈاؤن لوڈ کو تو ماں شیٹ خبر اوکلا چاہے منگ یو کیٹیگری اور سب کیٹیگری اور فائنل پروڈکٹ تمام جان رسو دا کا پروڈکٹ مطابق وہ منگ لے امازون شیٹ را کے اور بیا منگ پیو زلوانی امازون سے سینٹرل کو واپس اپلوڈ کو نو دا میم دته کچھ واپس څنګه اپلوډ کیږي. نو تاسو چې کوم دی کنټینټ په صحیح طریقه سره ګوري چې کوم پلی لیسټ په هغه حساب سره به ګوري اول دا پلی لیسټ به دا د ترتیب سره به تاسو دسی ځای او نور چې کوم بیا زمونږ په فیوچر کې نیکسټ پلی لیسټ راځي نو تاسو چې ټول عمر کنټینټ ګوري نو ویډیوز نه ګوري ډایرکټ پلی لیسټ راځي اول دا پلی لیسټ به دا دی بیا دا بیا دا نو دې ترتیب سره تاسو ځای په تاسو ترتیب سره پلی لیسټ ګوري نو تاسو به بیا نه کنفیوز کیږئ. بیا چې ان شاء الله په دې زمونږ دا کوم سیریز روان دی او په دې کې کوم ټاپک زمونږ مس دي ان شاء الله کوشش کوو چې زر تر زره هغه ټاپک کور کو او نیو چې کوم زمونږ کنسپټ دی چې نیو کوم فولډرز دي یا پلی لیسټ چې هغه موږ په ټایم باندې سٹارټ کو چې تاسو دغه نه څه فائدہ واخلئ.